پاکستان خوسنګ اوس پنی دی بے مجال کړي کنه رمونا او احترامات په درمنو دا زمون د کلی خان محمد محمد خان محمد ماما هغه انسان دی هغه ملنګ انسان دی چې دا هغه ټول ژوند دا یو سیکل دی السلام علیکم کاکا ورګه ها ډوړا سلام کو څنګه چلې ټیک ټاک چته خره برابر هي چرته تلې وی خان محمد کاکا دکان نه تلې وی کاکا په دې سیکل باندې هو تلې وی سواد ته یاد دی رتا کم کم ځای ته پرې سیکل باندې تلې خو کم کم زے پوری تلے پوری سیکل باندې یا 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 دا دنیا سان مے فاجا کھے کی پوری بچے مے نو خبر گنیر کی گر نہ ہا پ بنیر کی بغیر جو سر تے تلے وسو دکان دا گنے مکانے ہا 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 نو بس سیکل ندی رضا ہے ہاں دکان دا تلے مے چھنی یو خو بابا تھا سودا پاکستان دا جھنڈم لگو دے کنا جھنڈا بجا جا یو چھنی دا یو جھنڈا پے انڈیا بلا گیا نا ہاں انڈیا بہ اگے دویم پاکستانی دما اب تم دویم پاکستانی لیکن انڈیا زمن کا پاکستانی دا بنے پاکستان دا انڈیا بہ میں دویم پاکستانی ہاں او لگا مطلب انڈیا بہ منگا اخلو بولے چمن نے میں تھی دا جھنڈے دی جو ہے ہاں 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 بہ دا یو زمن پاکستان دے یو بابا بھارت باندے یو بابا بھارت باندے لگو او اسی د سمر وخت نه سیکل چلای بابا د سمر وخت نه سیکل چلای کاکا دارا تو آیا دا وسپ سره خوردیم ډیره لبی کړی دی او ډیره وسپنی او دا هغه خپل ځواني دی دا وسپنو کې ډیره کړی دا خو څنګه وسپنی دی بے مجال کړی کنه وسپنی دی بے مجال کړی کنه وسپنی یار خان محمد چاچا هغه وسپنی چې دی هغه تا ته نه ویټینګي خیال لیو ماشاءالله ډیر خزوانی دی بابا به دی ته ولالو وا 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 تما بابا خورده یاد دی کنه دې په لاره باندې کې ما تا ځان وا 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 زما د بابا رته کوم خبر لري سړي ری یادېږي امې ما تا ځان چې مې ما تا ټول ځای مې وکړه نه ها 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 او اسی د خپل ځواني رته دې څه خبر راځي چې سره تر ایدېږي د خپل ځواني رته څه سره ایدېږي یو شوې شوې کې کې مې یو کې بالکل نہ دزوانے دسی سے خبر یاد دا دا بچری او کر دے ہاں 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 دزانے بچے بولے خبر تو نہ دزوانے دسی سے خبر یاد دا چیر بس کو چا دا جوڑ چھڑے دزانے کی بڑے ابن ہاں دزانے کی کی نہ گورا دا ہاں وا وا بولی پیلی گیا کتنے دا پچال پچال جی وا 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 کہ چلے بوڑا چی کنا دا پپر یادوں سے بیا پپر یادوں سر شیوی دا ٹھیک ہوئے بابا ادے بچری دا ٹھیک ہوئے یو خو باندې کنا وا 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 بدغه باندې یو خو بابا در تو ہے کنا چې کا بدیلا ر سوق تی روزی ته ورته چی در او پیسہ کای کنا و سو دوم بری بوختنو کې هغه هغه شی لک کم شوی دی به و شو یګه کې دې وو ها یی کې بیا یې ډوړې به ها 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 خیرات به و شو چې و دا غانی به شو خو خیرات ته تو دوام نکې ها دا تو دې بیام دې سي آ وا وا اج بخانے وخو گنا وسنے وخدے سوے کم وخ ہاں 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 بخانے وخ سپانی وی ہاں ہاں بنیاں دوگو آ وا
وځه کښو ته ګوره سونه ګندګی ریږي مرزونم سیوا شو کنه مرزونم سره مرزونم سیوا شو مرې سیوا شو دا ډوډۍ بخوري زئی بابا زئی الله دې خوشاله خبر دې اترونه دې ټول خبره بردي ټول خبره بردي ټول خبره بردي دوا بره ده کای دوا ره ولې ګرمه خوري مې لای سبق وینو امين ولې ده خای کابیا زئی زئی زمانه مخکې زئی الله دې سبق آمین دا خدر منو دا زمانگ آقا ملنگ بابا رسول دانواسو خان محمد مامو چه ما تاستو خو دی دقی و سیکل دی طول جون دی دی اساسه دا او پا دقی سیکل بانی زان گرزی خپل کار روزگار هم کی او دقی سیکل دی هر سده